مرکزی کلی اردو البدر کندک څخه 150 تنه سرتیری فارغ شول. د ملي دفاع وزارت د مرکزی کلی اردو اړوند لومړی پلی لیوا البدر کندک له لومړۍ دورې څخه 150 تنه سرتیری چې 130 تنه په نظامي او 60 تنه په ورزشي برخو کې له عقیدوي، فکري او مسلکي زده کړو څخه وروسته نن د یو لړ شاندار مراسمو په ترڅ کې فارغ شول. دغه مراسمو کې د ملي دفاع وزارت رئیسانو د مرکزی کلی اردو مرستیال ګڼ شمېر مشایخ او علما کرامو او مسؤلینو ګډون درلود. مسؤلینو په ویناو کې یاد فارغان اعداد ترغیب کړل او زیات یې کړل چې مسؤلین باید خپلو زړورو ځواکونو ته مادي او معنوي تربیت ورکړي او همداراز د معنوي تربیت ترڅنګ مادي قوت هم پیاوړی کړئ. له پرمختللو او ماډرن اسلحو سره ځانونه بلد کړئ. زمنګ د بریا یوازینی رازدار چې اسلامي اصولو ته پابند یو. د دغه کنډک سرتیری به د ښاري نظم ساتلو او په اضطراري حالاتو کې د چټک غبرګون په برخه کې د ولس خدمت ته چمتو وي. په پای کې د یادې کولی اردو البدر کنډک مشرتابه له راغلو مسؤلینو څخه مننه وکړه او ډاډ یې ورکړ چې موږ به د اسلامي نظام او د دې هېواد دفاع او ساتنه په خپلو سرونو کوو او هیچ چاته اجازه نه ورکوو چې زمون نظام او هیواد کې تخریب وکړي. په یو بل لنډ خبر کې اوري چې د ریاست الوزراء اداري مرستیال مولوي عبدالسلام حنیفي په مشرۍ د تشکیلاتو او ماشونو د تنظیم کمیسون غونډه ترسره شوه. دغه غونډه چې د تشکیلاتو او ماشونو د تنظیم کمیسون غړو او ریاست الوزراء دفتر مقام عمومي ریاست او د امر بالمعروف او نهی عن المنکر او شکایتونو اوریدو وزارت بصلاحیت استازو په حضور کې ترسره شو. پکې د 1402 کال تشکیل بودیجه او مالی پلان او د یادو ادارو د مخکنی کال کړنې او لاسته راوړنې واردول شي او پرې هر اړخیز بحث وشو. همداراز ټینګار وشو چې په ادارو کې به د تشکیلاتي تورم او وظیفوي تداخل مخنیوی او مطلقي برخو ته دي ځانګړي پاملرنه وکړي. په پای کې د تشکیلاتو او ماشونو کمیسون له لوري د یادو ادارو د 1402 کال د تشکیل او بودیجې په اړه لازم تصمیمونه ونیول شول.